السلام علیکم محترم لیدونکو ستړي مشای په موکړه د پښتو میډیا څخه د نن ورځې د پیل څو تازه او زیاتو مهمو خبرونو ته بسم الله الرحمن الرحیم. بدخشان کې یو ځانمرګې موخې ته له رسېدو مخکې وژل شوی. د بدخشان ولایت مسؤلین وایي یو کس چې غوښتل یې په فیض آباد ښار کې د کابل بانک د ننوتلو دروازې ته څیرمه ځانمرګې برید وکړي، موخې ته تر رسېدو مخکې وژل شوی دی. د بدخشان د اطلاعاتو فرهنګ رئیس معزالدین احمدي وایي چې هغه ځانمرګې بریدګر د امنیتي کسانو لخوا وژل شوی چې غوښتل یې د فیض آباد ښار د کابل بانک د ننوتلو دروازې نږدې ځانمرګې برید وکړي. هغه زیاته کړه چې په دې پیښه کې له ځانمرګې بریدګر پرته بل چا ته زیاني زیان نه دی اوښتی. عیني شاهدانو ویلي چې ځانمرګې خپل لاسي بم ته چاودنه ورکړه خو د واسکټ پر چاودنې ونه توانېده. ملګرو ملتونو او امریکا افغانستان کې پر بشري سرغړونو خبرې کړي. د امریکا د متحدو ایالتونو د بهرنیو چارو وزیر انتونی بلینکن او د ملګرو ملتونو سرمنشي انتونی ګوتریش افغانستان کې پر بشري سرغړونو او بشري اړتیاو خبرې کړې دي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت لخوا د کپ په اومه په یو خپره شوي خبرپاڼه کې راغلي چې بلینکن او ګوتریش پر اوکراین د روسیې د یرغل د لومړۍ کلیزې پر مهال کتلي دي. سرچینې زیاته کړې چې دواړو لوریو د اوکراین خلکو ته د انصاف په ورکولو او هلته پر بشري مرستو او پروګرامونو خبرې وکړې. پر خبرپاڼه کې راغلي چې دوی دغه راز د افغانستان کې د بشري مرستو پر اړتیا او هلته د طالبانو لخوا د پرله پسې جبر او د بشري حقونو پر سرغړونو هم خبرې وکړې. دا په داسې حال کې ده چې د بحران نړیوالې ډلې خبرداری ورکړی چې پر میرمنو د افغانستان د سرپرست حکومت محدودیتونو په افغانستان کې بحران نور هم پراخ کړی دی. دغه نړیوال سازمان په خپل یو راپور کې ویلي چې د ښځو پر کار او زده کړو محدودیتونه د دې لامل شوي چې نړیوالې مرستندویه مؤسسې په افغانستان کې خپل عملیات وځنډوي او بسپنه ورکوونکي د خپلو مرستو په کمولو غور وکړي. د بحران نړیوالې ډلې جیکپوړي سلاکار ګورم سمیت امریکا غږ ته ویلي چې د لویدیځ چارواکي اوس د اقتصادي فشارونو د استعمالولو خبره کوي تر څو د مرستو کمولو او منځوي کولو له لارې طالبانو ته دا پیغام ورکړي چې د میرمنو ځپونکي قوانینې ورته د منلو وړ نه دي. د پاکستان د کراچۍ په زندان کې یو بل افغان بندي هم ومړ. د پاکستان د کراچۍ ښار په زندان کې یو بل افغان بندي هم سا ورکړی ده. پاکستانی رسنۍ دی نیشن د کپ په اومه خبر ورکړی چې دغه افغان فیض محمد نومېده او 80 کاله یې عمر درلود. سرچینې زیاته کړې چې هغه له لسګونو نورو افغانانو سره تیره میاشت تر نیول کېدو وروسته د کراچۍ په لانډي مبس کې اچول شوی و. یادې رسنۍ د ځایي امنیتي سرچینو په حواله خبر ورکړی چې د بند پر مهال دغه افغان ناروغ شوی و او په اړه یې په کراچۍ کې افغان کونسل جنرال ته خبر ورکړل شوی و. د یادونې وړ ده چې تر دې مخکې هم دوه افغانان د کراچۍ په زندان کې مړه شوي دي. د یو بل خبر له مخې پاکستانیو امنیتي ارګانونو دغه هیواد د پېښور له هوایي ډګر څخه 15 افغانان نیولي چې په جلي اسنادو یې غوښتل برتانیا ته سفر وکړي. د ایران د هوایي ځواک کمانډان وایي لا هم د ډونالډ ټرمپ او پامپیو د وژلو هڅه کوو. د ایران د هوایي ځواکونو کمانډان یو ځل بیا په ډاګه کړي چې د قاسم سلیمانی د وژلو په بدل کې دوی د ډونالډ ټرمپ او مایک پامپیو د وژلو هڅه کوي. د ایران د سپای پاسداران د قدس ځواکونو کمانډان قاسم سلیمانی د 2020 کال په جنوري کې د عراق د بغداد هوایی ډګر ته نږدې د امریکا د بی پیلوټ الوتکې په برید کې وژل شو. د ایران د سپای پاسداران د فضایي قطعې کمانډان جنرال امیر علی حاجی زاده په یو تازه مرکه کې ویلي چې موږ هیله لرو چې ټرمپ، پامپیو، پخوانی امریکایي جنرال کینټ مکینزی او هغه پوځي کمانډانان ووژنو چې د سلیمانی د وژلو امر یې کړی و. د امریکا د بی پیلوټ الوتکې په برید کې د جنرال قاسم سلیمانی د وژل کېدو څو ورځې وروسته ایران په عراق کې پر یو پوځي اډه چې امریکایي پوځیان پکې میشو د توغندیو برید وکړ. په برید کې هیڅوک ونه وژل شول خو واشنګټن وویل په لسګونو سرتیري رواني زیانمن شوي دي.
د ایران د سپای پاسداران انقلاب ځواکونو د فضایي کتې کمانډان حاجی زاده را څرګندونې په داسې حال کې کړي چې د غزوکونو د قروز توغندی جوړولو خبر ورکړه او ویل چې دا توغندی 1650 کیلومتر واټن ویشتلی شي. متحده ایالات او متحدینو په وار وار د ایران د بلتیک توغندی د پروګرام همدارنګه په منځني ختیځ کې د تهران د بې ثباته کوونکي رول په اړه اندېښنه ښودلې ده. جنرال حاجی زاده په خپله ټلویزیوني وینا کې وویل چې ایران اوس توانېدلی چې 2000 کیلومتره فاصله کې امریکایي کښتۍ په نښه کړي. دغه ایراني جنرال زیاته کړه موږ د اروپایانو د درناوي لپاره دا حد 2000 کیلومتره ته محدود کړی او موږ هیله لرو چې اروپایان ځان د درناوي وړ وګڼي. د شنبې په ورځ د ایران دولتي ټلویزیون د سپای پاسداران لخوا د پاو په نامه جوړ شوو کروز توغندۍ لومړني انځورونه خپاره کړل چې په وینا یې په 1650 کیلومتره واټن کې خپل هدف ویشتلی شي. پاروان کې شپږ تنه د بیلابیلو جرمونو په تور نیول شوي دي. د پاروان امنیتي مسؤلین وایي په دغه ولایت کې شپږ تنه د بیلابیلو جرمونو په تور نیولي دي. دغه ولایت د امنیه کمانډنۍ ویان محمد کامران زید وایي د نشه یي توکو په وړاندې مبارزې مدیریت دوه تنه د نشه یي توکو د پلور په تور نیولي دي. د زیاته کړه یاد کسان چې همایون او حفیظ الله نومیږي او چاریکار د ښار اړوند اومې حوزې اوسیدونکي دي. له یوې اندازې نشه یي ګولۍ او ټابلیټ کا سره یو ځای نیول شوي. سرچینې دغه راد وایي چې د چاریکارو ښار د اومې امنیتي حوزې مسؤلینو څلور تنه مشکوک کسان له فلانکوی ډوله موټر سره یو ځای نیولي او تر لومړنیو څېړنو وروسته به اړوندو ارګانونو ته معرفي شي. او وروستی خبر دا چې د پکتیکا چارواکي وایي د رسنیو او خبریالانو خوندیتوب ته ژمن یو. د پکتیکا چارواکي وایي په دغه ولایت کې تر دې مهاله د خبریالانو مخې ته کومه لویه ستونزه نه ده رامنځته شوې او له دې وروسته به رامنځته نه شي. د پکتیکا ولایت مقام رسنیو او چارواکو د خبریالانو خوندیتوب په میاشتنۍ ناسته کې د پکتیکا پریس کلب مشر د افغان خبریالانو خوندیتوب کمیټې ولایتي مسؤول او د بیلابیلو رسنیو استادو ګډون کړی و. دوی په دغه ولایت کې د خبریالانو د ستونزې او ردوی په وړاندې شته ننګونې د ولایتي ادارې له چارواکو سره شریکې شوې او هم یې د ولایت مرستیال او د اطلاعاتو کلتور رئیس ته ستاینلیکونه ورکړل شول چې د خبر ترلاسه کولو او خوندیتوب په برخه کې د پام وړ همکاري کړې ده. په جوړ شوو مراسمو کې د ولایت مرستیال مولوي محب الله حماس او د اطلاعاتو او کلتور رئیس محمد امین حذیفه د مننې تر څنګ ډاډ ورکړ چې له دې وروسته به هم د خبریالانو ستونزو ته پر وخت رسیدنه کوي او د خبر رسولو لپاره به د اسانتیا په رامنځته کولو کې لا زیار باسي. په پکتیکا کې د افغان خبریالانو خوندیتوب کمیټې مسؤول خیرالدین زکی وویل چې له نیکمرغه چې پکتیکا هغه ولایت ده چې د اسلامي عمارت له راتلو وروسته پکې د خبریالانو په وړاندې هیڅ ستونزه نه ده رامنځته شوې. د پښتو میډیا درنو لیدونکو، دا او د پښتو میډیا څخه د نن ورځې د پیل څو تازه او زیات مهم خبرونه. له توجه او غوږ نیونې مو